السلام علیکم ملګرو جنید خان ما نن د پاکستان او د استرالیا پرایم منیسټر 11 د ټیسټ روم باندې ورځي لوبه اختتام ته رسیدلې ده چې پاکستان په کډیر خپل بیټنګ کړی دی سپیشلی د پاکستان کپتان شان مسعود په کډیر زبردست بیټنګ کړی دی مکمل سکور کارډ په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم په پرفارمنس باندې به هم خبره کوو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ تاسو سره سایډ لخکارې جیدار پاکستان بیټنګ سکور کارډ دی چې دی کې عبدالله شفیق کړی دی 38 رنزونه په 76 بالونو باندې امام الحق یو ځل بیا فیل شوی دی صرف 9 رنزونه کړی دی په 24 بالونو باندې شان مسعود په کې 156 رنزونه باندې نټ اوټ ولاړ دی جی 235 بالونه وهلی دي او 156 رنزونه کړی دي جی بابر اعظم 46 رنزونه کړی دي په 88 بالونه باندې اوټ شوی دی سعود شکیل 13 رنزونه کړی دي په 35 بالونه باندې سرفراز په 41 رنزونه کړی دي په 47 بالونه باندې سرفراز لا پکې ډیره مو د پس چانس ملو شوی دی جی سرفراز کوله بیټنګ کړی دي دا سه بیټنګ کړی لکه د اوډي غونډه په 47 بالونه باندې 41 رنزونه کړی دي بل فهیم اشرف په 17 رنزونه کړی دي هغه هم په 35 بالونه باندې او اوټ شوی دی جی دنا پس نیکست کم بیټسمین راځي هغه به تاسو لاله ډی بیا شان مسعود سره پارټنرشپ دا غي لګی جی دنا علاوه د استرالیا د استرالیا پرایم منیسټر بالینګ چې کم سکور کارډ دی په دې باندې هم که خبرو کو مارک سټیټ کې د کړی دی سټیکټي مارک سټیکټي 16 اورونه کړی دی 43 رنزونه ورکړي یو وکټ اشتري دی جی نیتن 19 اورونه کې 55 رنزونه او یو وکټ اشتري دی 55 رنزونه ورکړي دی جی جورډن بکینګم 17 اورونه کې 63 رنزونه ورکړي دی او درې وکټ اشتري دی جی د پکې اخه بالینګ کړی دی جی ټو نه اخه بالینګ د درې جی چې درې وکټ پکې اشتري دی او 17 اورونه کې 63 رنزونه ورکړي دی ټوډ مرفي دا اف بریک بالر دی سپینر دی جی 22 اورونو کې 90 رنزونه ورکړي او یو وکټ اکسټري دا مطلب دغه پچ سی کوم وی د سپینر د پاره زیات فیور کې نه دا وسو ګره د 100 ډیر رنزونه ورکړي په 22 اورونو کې بل ور پسې ویبستر چې کوم نه دا هم سپینر دی په 12 اورونو کې 45 رنز ورکړي چې دم زیات سکور ورکړي دی بل نیتن چې کوم نه دا هم یو سپینر بالر دی اف بریک بالر دی چې 4 اور 21 او وکټ سپینرانو صرف سپینر پکې مرفي پکې صرف یو وکټ اکسټري دی نور فاست نور چې کوم وکټ اکسټري شوی دی اټول فاس بادرانو اشتلی دي پک کلاډیان د پاکستان اورتي چشپاو کې سلور پینځه وکټ چې کوم دي فاس بادرانو اشتلی دي او یو وکټ پکې سپینر اشتلی ده سپینر پکې ایکسپنسیو هم ثابت شوی لري زیات چې کوم سکور دي ا پکې سپینر هم ورکړي کنډیشن چې کوم دي د فاس بادران کنډیشن دي ځکه استرالیا دا سه وکټ وی فاست وکټ وی باونسي ټریک وی د فاس بادرانو لپاره هیلپ فل وی نو دا پرایم منیسټر 11 سره یو ټیسټ میچ ته جیدا اس یو پریکټس میچ ته دا د استرالیا فاست ټیم نه جیدا استرالیا چې کوم ټیم دي اغه نه ده خو دې کې هم سکرډیان شته چې هغه د استرالیا د سکواډ حصہ پاتې شوی دا په اوډیای کې یا په ټی 20 کې یا په ټیس کې استرالیا چې کوم فرست ټیم دی هغه سره هم دې کې سکرډیان دا سړي چې سره گیم کړی دی مطلب دا هم یو خو ټیم دی دا نه چې دا ډیر کمزور ټیم دی نو د پاکستان بیټنګ خو ماشاءالله خره واندې خو ګور بچ د استرالیا چې کوم فرست ټیم دی دا غي خلاف څنګه بیټنګ کوي دا براتلون کې ټایم کې پته لګی چې کړو باندې ټیس مې شروع شي په 13 14 دسمبر باندې به شروع کیږي بیا په هغه باندې بعد کې ډیسکشن کوو جی ډیر زیاته مننه جی والسلام